من مزيد بمخدز بكا باسمان كيو بالغنانگار يرولا يا الله كيو بالزناكار ويرولا يا الله كيو بالستا دشمن ويرولا هل من مزيد نعم دك الله ارمان مني دي طالب جهنم سرس خبری کی قرآن اغا خبر ذكر کردی دي يو خبر با الله دي جهنم تدا کی اے جهنم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد الله بري جهنم توي هل امتلأت اي جهنم امتلأت خيط الدكشو كنا امتلأت ارمان دي پرشو كنا امتلأت مورشو كنا امتلأو برابرو پرشو كنا امتلأت ارمان دي پرشو كنا اي جهنم كافران مي دروشتل فاجران مي دروشتل مشرکان مي دروشتل بدعات پرست مي دروشتل دا الله دا قانون نباغيان طاغوت پرست خلق مي دروشتل دا الله دا دين نباغيان زناکار مي دروشتل شرابخور مي دروشتل نشباز مي دروشتل دارن تماشگير مي دروشتل دا دين نطول باغيان مي دروشتل دنیا طول استا پخیٹا کے پراتا تا هل امتلأت وای مور شوی کنا دک شوی کنا جهنم بڑیر پا عدب وی وتقول هل من مزید اے اللہ کنور سبی مرولی زخنن بخبل ازوانے کی زخنن بخبل طاقت کی تارا استی امی اللہ هل من مزید پا مخدز بکا باسمان كيو بل گنانگار يرولا يا الله كيو بل زناكار ويرولا يا الله كيو بل ستا دشمن ويرولا هل من مزيد نعم دك الله ارمان میں ندي پورا الله ظلم میں ندي اخ الله ستا باغيانو تاتا چلن درکو ستا قرآن بريخو ستا حدیث بريخو اے ربا مالا ستا دا بندگي حق ندي ادا کرے هل من مزيد الله نور بسوك رولا چه زما طاقت و زما زور داخل کو تبد جهنم آوازی الله دی اونکی چه مونگ دی جهنم پا مطالبه کی راشو الله دی مونگ دی جهنم دی دغور نبچ کی معانی والوی دنیا کی دی دیر عدبناکا او دنیا کی دا دین نور بلیغ کلمہ نشتا چه جہنم بوئی حل من مزید امی عدب کو دا سنوی چا اللہ نیم موڑ دا اللہ دا عدب خیال سا دی او دا خپلی لگ اظہارم کی حل من مزید اللہ دا نیم چا نیم موڑ تا چه سنی گلی وغرالل حل من مزید اللہ کا نورم سبینو گنجائشتا حل من مزید دې مطلب دا د عالمان وی چې دی جهنم په دې خپل الفاظو کوي کدا ټول دنیا زما د خلې تراولې او زدا خپل بند کم تمام دنیا نن یو نوړه کوم اے الله ستا باغیانو سره نن زدا سه حشر کوم چې په مخ د زمکا کچا د دې چغه اوریدن او هغه سالرون کې پات نشي او هغه هم تباہ او برباد شي هل من مزید دا خو جهنم ته درتلو حالو دن حال د جهنم د عذاب ډیر زیات سخت دی ورونو د جهنم دن احوال نه د اورېدو دی او نه د لیدو دی.